وبرکاته. خوښ یو په دې باندې چې نصاب مسلم لیسه کومه دوره فراغت ورکوي او نور ګران زده کوونکي له یوه صنف نه بل صنف ته ارتقا کوي. د دوی کورنیو ته قریبانو ته مبارکي وایو، ورته مبارک. راځو بیا پر دې باندې چې اول مو له ګرانو استادانو نه هیله مو همدا ده چې نور خپله اراده ټینګه کړي او دغه نوي نهالان هغو اهدافو ته ورسوي چې د ملت غوښتنه یې، د کورنۍ غوښتنه یې، د خاورې غوښتنه یې او هغو اهدافو ته د پاملرنې روحیه او تربیه ورسوي. یوازینۍ غوښتنه مو د ګرانو استادانو او نصاب مسلم رهبري نه همدا غوښتنه ده چې دغه اهدافو ته دغه ګران زده کوونکي دغه نوي نهالان رهبري کړي. په دوم قدم کې مسرور صاحب 3 کاله د دغسې زده کړیالانو تربیه وکړه او رهبري یې کړه. وروستو له هغو نه تغییر او تبدیل یا د ښې موخې ته د رسېدو په خاطر باندې یو بل ځوان جلازه صاحب چې د مسلم کمپلکس یو مهم غړی و، هغه یې د دې لیسې په رهبري کې وټاکل. البته دا د مسلم کمپلکس د ټولې رهبري په خوښه دی ورته وټاکل شو. له دې نه دې توفیق ځینې غواړو له الله تعالی نه دې ته دا توفیق غواړو چې همدغه ځوان نهالان یا نوي نهالان وکړي لوري ته او خپل اهدافو ته پراخه کړي. په دوهمه برخه کې موږ بیا هم له والدینو نه یو ګیله لرو. موږ همیشه هم دا وایو چې یوازې لیسه نشي کولی چې ټول موضوعات یا د یو شاګرد یا زده کوونکي رهبري وغه خپل هدف ته وکړي. ځکه په لیسه کې یو شاګرد یا زده کوونکی له 4 نه تر 6 ساعته پورې دی وجود لري. اما 14 ساعته یا 18 ساعته په کور کې په همغه اساس باندې بعضې وخت والدین د لیسې له پالیسي نه خبر نه وي چې په لیسه کې کومه پالیسي جوړه ده، څه اهداف جوړ دي. بیا بعض وخت له مشکلاتو سره مخامخ وي یو شاګرد. لیسه طبعا د یو شاګرد د اصولو د شاګرد ته د اصولو د برابرولو یا د یو ښه د رهبري کولو لپاره بعضې پالیسیانې جوړوي او هغه پالیسي باید په یو سیستم کې پیاده شي. پالیسیایی کې لیسه یا مکتب جور میکنه برای رهبری شاگردان عزیز هستند. این بخاطر دیگه مثلا یک چند ماه پیش جنازه سے پیش ما آمدم که ما بعضی شاگردان نمیخواهد که دریشی را بپوشند. این دریشی به این خاطر نیستن که پاکستان در دریشی مدرنایزیشن است. در دریشی اون چیز نیستن که ما مثلا از فرهنگ خود میبرد. نه، اصلا دیگه دو هدف قرار داد. یکش نیستن که دموکراتیک یا در سیستم‌های تعلیمی یا تحصیلی که یونیفرم وضع شده به این خاطر هستند که در اونجا سطح اقتصادی شاگردا و محصلین برابر نیست. یکی بالاست یکی پایین است. در اینجا مشکلات روحی یا چیزا به وجود میاد که مثلا یک شاگرد فکر میکنه که اون ولد چقدر لباس خوب پوشیده و ما غریب هستیم و علمی لباس پوشیده. به این خاطر علمی سیستم یا این پالیسی به این خاطر وضع میشه که سویه شاگردان به یک قسم باشه از نگاه یونیفرم، از نگاه چیزی صورت ظاهریشان که کل شاگرد باز از نظر اقتصادی مشکل پیدا نه. این به این خاطر است.
و دومش نویستن که پر مثال لباس که شاگرد به لیسه آمد یا به مکتب آمدن اونمو لباس که پوشید پس که به خانه رسید لباس خود جدا میکند لباس خانه را میپوشد تا که اونمو خراب نشه چکن نشه چیز نشه ما دیدم وقتی که کالا بودن در لیسه اول کالا بودن شاگرد را میرفتن 2 روز 3 روز در اون کالا در خانه میرفت اونمو کالا را میپوشد پس به لیسه خدا نخواسته با کالای ناپاک پس میرفت به اون خاطر درشی یا یونیفورم جور کردن که اینمی شاگرد از لیسه برد و خانه که رفتن در اونجا اونمو را بکشه کالای خانه را بپوشد بازو اینمی که والدین با لیسه در تماس باشه همیشه یکی نظر تبادله نظر داشته باشه باز اینمی که مشکلات کنست نمید به تفاهم میرسه یا کالا یا درش اون ما مشکل نداره فقط مشکل اینمیستن که یکی از نگاه روانی و اقتصادی شاگرد ضربه نکنه که والا پلان پیسه دار هستن و ما بی پیسه هستن اون کالای نو پوشیده و ما کالای